سبب ویلې او کنه کې او سور پسې چونکی د حروف او تعلق ډیر د غاخونو سره دی د غاخونو نمونه به یادو د انسان په خوله کې عام طور سره دو دیر غاخونه ای عام طور سره سوره یو بد کیس د بازی پکې سیوا و نی سر دی ځای کې راحتلې یا دی ځای کې خو اکثر غاخونه د انسان چې یا سوره ای بد کیس په دې بد کیسو کې تقسیم داسې دی چې په دې کې عام غاخونه سوره دی او د جامع غاخونه سوره دی نو عام غاخونه په دې بد کیس کې دا دولس کې عام غاخونه عام غاخونه سوره دی دولس او د جامع غاخونه شل دی د جامع غاخونه سوره دی شل عام غاخونه د غیر نمونه سری او کم کم ځای دی نو غوړې د دلته نه شروع کې عام غاخونه نمونه دی ثنایا رباعی انیاب ثنایا رباعی انیاب رباعی بنو وایخه رباعی دغه ته وایي نات مخ کې کنه کړي نو نات خوان ایته رباعی وایي او دغه چې کم دی دی ته وایي رباعی نو ثنایا ثنایا کم غاخونه دی ثنایا سلور غاخونه دی او دا چې کوم مخامخ ته تختاری په خوله کې دوه باره دوه ښکته دا درم دي په شان پلن چي دي دا دواړه ادا دواړه لاندې یو بل ته مخامخ چې کوم سلور غاخونه ته تختاری دوه باره دوه ښکته دي ته وایي ثنایا دي ته سوې برنو ته وایي ثنایا اولیا کتنو ته سوې ثنایا سفلا مرزي بدلله ثنایا اولیا ثنایا سفلا دې سره خوا کې رباعیات دي سلور غاخونه دي رباعیات دې ثنایا سره دې طرف ته یو دکسې دې طرف ته یو لاندې دې طرف ته یو ثنایا سره لاندې دې طرف ته یو دا رباعیات بیا سره رباعیات سره سلور انیاب دي تیر غاخونه دي سوکی والا انیاب دا سلور غاخونه دي یو دې طرف ته دې رباعی سره یو دې طرف ته دې رباعی سره د کس لاندې دې طرف ته رباعیات سره یو غاخ یو دې طرف ته رباعیات سره یو غاخ ته دا سلور غاخونه رباعیات انیاب شو نو دا عام غاخونه شو دولس ثنایا سلور ای دوا دوا رباعیات سالور یو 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 انیاب سالور دی رباعی سره یو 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 دا عام غاخونه سوره شو نمونه است دی وای تاسو ثنایا رباعی انیاب ثنایا رباعی انیاب ثنایا رباعی انیاب عام غاخونه دی اوس د جامع غاخونه په لزو جامع غاخونه ټول دی شل او جامع ته پارابای کی وای ادراس اردا ولا قاریان وتوی داړ یا داړ ها اردا ولا قاریان وتوی داړ یا داړ وتوی عربیان وته ادراس وای مو ته پښتو کې جامع راخونه و د جامع راخونو کې لومبی راخو دا غین مون سړي مون یاد کی بیا ته وم نو ګورې ظواحك طواحن نواجذ ها ظواحك طواحن نواجذ ظواحك طواحن نواجذ ظواحك طواحين نواجذ تر جامع غاخون نمونه دي او ظواحك كم دي نو دي انياب سره دا تر غاخون چي دي دي سره یو واخ دي طرف ته یو دي طرف ته یو دي طرف ته یو دي طرف ته سالور غاخون دي ظواحك درزي بدلله سالور غاخون ظواحك دي انياب سره دي طرف ته یو دي طرف ته دي طرف ته دي طرف ته دي ظواحك سره خوا کې طول غاخون نور دي هغه ته وي طواحين دري دري دي ها دري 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 بارشو. او اخیر که نواجز غاخونه دی سلور دی یو دی طرف تا اخیر که یو دی طرف تا اخیر که یو دی طرف تا اخیر که یو دی طرف تا دا غاخونه طول شل شو در زیبه در لی دی بارک انشاءالله شعرم دی بیا که یادوی که نا چه دی تعداد دا غاخونه طول دیرش او دوا سنایه دی سلور و رباعی دی دو دوا دی انیاب سلور و باقی پاتیشو شل چه وای قاریان ادراز دیتا ظواحك دي سالور او طواحين دي دولس او نواجزهم دي دي بخواك دو دو يو شيء بدا شخول درجة وكرا نظم كي ويلي دي نو كي يادوين بهتر دي قاعدة كي شتين فا دي كي من لي كلاو دي قاعدة كي نو كي يادوين ياد كي كي نو بس بي ساز غاقو دا غاية دا نمونة غاية دوين نو دي انسان بخولي كي عام ترسر سورة غاقو دي سوا ديرش عام غاقونا سورة دي لغي نمونة سري ثنایا کوم غاخونه ته وای مخامخ چې کوم ته سالور غاخونه ښکاری دوه باره دوه ښکته باره نو ته څه وای اولیا او لاندې نو ته دې سره خوا کې کوم غاخونه دي رباعیات څو غاخونه دي ها نو تقسیم به څنګه کې یو دې طرف ته یو دې طرف ته دغه سي لاندې یو دې طرف دې سره خوا کې کوم غاخونه دي رباعیات سره کاری چې بکسر ته پوزو کې ګرین تیان کې پہلے کہ تو رباعیات سره خوا کې کوم غاخونه دي نو چې بیار ته یادی وای جی ان یاب دي ها عدد دي نمونه دا واجب برت ان شاء الله کتاب کې چې دي ته رباعیات ولي وای دي ته انیاب ولي وای دي ته ثنایا ولي وای ان شاء الله ها
حدا انياب سلور دي دا څنګه دي تعداد هو اي ها تقسيمي تقسيمي دي يو رباعيات سره دي طرف ته دا کس یو دي طرف ته لاندې رباعيات سره یو دي طرف ته یو دي طرف دي دا ام غاخونه دي اوس دينه اخو چې کوم غاخونه شروع کیږي ته سويه اضراس جامع غاخونه ریته سويه جامع غاخونه وي اضراس او توي داړو توي پای ګړون به کوم غاخونه دي د جامع غاخونو کې واحد دوات صراحة وواحد دا سودي سلور دي يو يو يعني يابو سر دي طرف تا يو دا كسي دي طرف تا يو يو دي طرف تا يو دي طرف تا او دي دواحد سر فاكي كم غاخونا دي طواحين طوا صراحة طواحين دا سودي دولستي نصوصو برازي يو طرف تا سلور سلور نا دري دري سلور سر يو بلاوش پارس كي دري دري بايخا دري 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 او دې سره خوا کې کوم غاخونه دي نواجز دا سوري سالور یو طرف ته بسوغه خونه راځي یو یو راځي ها یو دې طرف ته یو دې طرف ته یو دې طرف ته یو دې طرف یو یو غاخ سالور طرفون ته راغي او ټول سالور شو دا غاخونه پورا چې کم دي نو تقسیم شي تاسو وی دا غي نمونه مذاکره نو عام ټول غاخونه 32 دي عام غاخونه چې کم دي نو دا غي 12 دي دا غي نمونه سری ثنایا رباعی انیاب د جامع غاخونه ظواحق طواحن نواجز او ای د دې هم اسان تقسیمی ور وای غاخونه لته تاسو ګورئ لکه سوسو دی وی او صرف طواحن دول سی باقی ټول سلو سلو دی درځي بدل نه سور اسان تقسیمی دی ور الګه غاخونه سور سور دی نو نمونه طوامه ثنایا رباعی انیاب دا عام غاخونه دی ظواحق طواحن نواجز دا جامع غاخونه دی صرف طواحن باقی دولستی باقی طول سلور سلور درزی بدر لا خاصان تقسیم دی خلاصیم خاصان روو تا بس دغر انشاءاللہ یاد که داستا سبب تنوی لجبی طولی سی یادی کئی سبب انشاءاللہ بسی مخی بیا قاعدت کلاو انشاءاللہ خا نگو رئی لجبی طول اسی دا نمونه بیاد کئی لدی شپاگ نمونه دی اسی طول شپاگ دی کمی کمی دی ای لجبی سر رأس لسان لجبی طرف یا کناره طرف لسان لجبی ڈڈا حافه لسان یا کروٹ لجبی شا ظهر لسان ایو تا پشت زبان و یوگده والا خان او لجبی منز وسط لسان او لجبی جڑا اخصوائی لسان درزی بدر لہ ای سر طرف ڈڈا شا سبب انشاءاللہ رتا هر یو ملگر اوروی خان تو جی سبا سنگ را دی مطا با اوروی شا منز جڑا لجبی نسور بدا کیی اتل لس مخرجونا پا کسو دی لس بیاور پسی چی کم دی تاسوی خلا کسو کس مطالو دی دو یو سخت دی و نرم دی دا نرم تالو سی سر خواکی دی اوالی جبی سر لحاد سر یا کو سر او دی نرم تالو دا پارابای کسوی غلص و مشاب نرم او دی نرم تالو سر خواکی کم تالو دی سخ آیت سوی عقدا تالو نسو حروب دا کی گی چی تالو که دو حروب و سر دو حروب و تالو که و سر خواه او بیا چې کم دی نو دې سره خوا کې دا چې خالي ځای دی ته څه سنو ملي چوکیدان موږ ته خپل خالي سوخه لاغي درې حروف تعلق ته غلای سره بیا ور پسې شوند سوې سي دي شوند ته پاره بای کې سوې پاتې نه یو شوند ته شفات وای ته شوند سوې سي دي کمی کمی بری او بحری بری دا اوچا بحری ګندا او بیا ور پسې تاسو وی چې دې ځای ته سوې یو ته شوم موږ ته پښتو کې موږ جوړو بيزا کې د غونني تعلق ته ديزا سره ښه هغه نه صرف نون مين کې غون نه کیږي بیا ور پسې چې کوم ده تاسو وي مرای ته سو یو حلق د مرای سو سی دي کمی کمی اقصای حلق کم ځای ته وای اخیری سی ته او وسط حلق او ادنای حلق د مرای نو سورو بدا کی شپاګورو بدا کی او په خلک غاخونه ټول سورې یو عام غاخونه سورې دي ټول است کې دغه څه نمونه دي رباعی انیاب او د جامع غاخونه ته سره ملي رباعی کې او ورده کې وته سوي داړ یا داړ او دغه دغه کډوم به کوم غاخونه دي او پر پسې او ان نواجز صرف طواحین پکې ټول است باقي ټول درځي بدلله او دا هو پیژنې کاری سه باندې تاسو کې خچې لکه د ذکر بای کم دي انیاب کم دي چې تو ته خوري جی دا انیاب دي دا زواحق دي دا طواحین دي یا دا چې کم ده نو سنایه دي چې
دا ټول ته باقاعده کې پارک کول شي بد تک ستاسو نه نه سبق دې قاعده کې لږه خواري وکړي ان شاء الله طول عمر به تلاوت صحیح کوي ښه طول عمر به ان شاء الله ستاسو قرآن مجید صحیح الله تعالی به ډیر خیر درکړي بل دې دا پایني چې ستاسو تلاوت صحیح کړي ما په تجربه را وای نو ستاسو کومه دعا کې ډاری کې خدای قبلې چې تلاوت صحیح کنه او د تجوید موافقي ستاسو کې ریانی لکه مثال تر شپې ځان له پټ ناستې کمره کې تلاوت وکړي په تجوید وکړي یا په دغه کې نفل وکړي او بیا یې نه بعد څه سوال کوي خدای ډاری قبلې ان شاء الله خدای به چاته محتاج کړي نه تاسو خدای لري خواري لګه کوي ښه هلته تاسو ما کم از کم 1 ګنټه ولا ورکوي 1 ګنټه ان شاء الله دې کې خواري کوي او سبا نه به ستاسو حروف شروع شي تاسو بیا چې غوي پریکټس به کوي په حروفو باندې دې کې بس مین په دې قاعده کې صرف دا یو تخته ده اورومبای چې دا تاسو صحیح زده کړه کنه بس دا به په امید الفاظ غلط نه وایي په امید الفاظ به تاسو مکمل ان شاء الله صحیح کو تاسو اورومبای تخته کې صحیح خواري وکړو بس په دې کې صرف اورومبای تخته ده په دې ټولو قاعده کې او یو د حرکاتو تخته ده زبر دل پیش